بسم الله الرحمن الرحيم. فورمول چې دی په یو مرکب کې د شاملو عنصرونو د سمبولونو مجموعې څخه عبارت دی. یعنې په یو مرکب کې چې کوم عناصر دي د هغې سمبولونه چې موږ را جمع کوو او د هغوی اتومونه چې کوم نسبت سره یو ځای شوي دي د هغې نسبت را جمع کوو، دې ته موږ کیمیایي فارمول وایو. یا د یو مرکب یو مالیکول په سمبولیک ډول ښودلو ته کیمیایي فارمول وایي. د یو مرکب یو مالیکول په سمبولیک ډول ښودلو ته د یو مرکب یو مالیکول یا د یو مرکب په سمبولیک ډول باندې وښیي، دې ته ویل کیږي فورمول. تاسو ته خو موږ ویلي مو چې مخکې موږ ویلي وو دا چې مرکب څه ته وایي، کله چې دوه یا دو څخه زیاد مختلف عناصر چې هغه په خاص کتلوي نسبت سره یو ځای شي او داسې مواد راکړي چې په دې موادو کې د نورو موادو خواص نه لیدل کیږي، داسې نوي مواد ته موږ څه یو مرکب یو. نو بیا دا مرکب وي او هغې کې یو مالیکول ته په سمبولیک ډول باندې وښیي، دې ته بیا کوم شي باندې چې موږ ښیو هغې ته موږ څه یو، هغې ته موږ فورمول یو. نو یو مرکب عناصرو څخه جوړي فرمول کې به عناصر شتون لري او د هغوی نسبت به هم ښیي. یعنې فرمول به موږ ته دو شیان ښیي چې په مرکب کې کوم ډول عناصر شتون لري، مرکب فرموله موږ ته څه ښیي، یو موږ ته دا ښیي چې په دې مرکب کې تا سره کوم ډول عناصر دي، او دویمه خبره تا ته دا ښیي چې په دې مرکب کې چې کوم عناصر دي د عناصرو ترمنځ نسبت څه دی، نسبت څه شی دی. یعنې موږ ته نسبت هم راښیي، د عناصرو ډولونه هم ښیي چې کوم ډول عناصر په کې دي او احمد محمود مثلا او کم ډول کم نسبت سره یو ځای شوي دي. مثال په توګه که موږ واخلو سوډیم کلورایډ، زه واخلمه سوډیم کلورایډ، نو دې کې درته تا ښیي کیمیایي فارمول د مالګې دی، د خوړو مالګې دی. سوډیم کلورایډ د خوړو مالګې فارمول دی. دا تاته شی ښیي چې په دې سوډیم کلورایډ کې تا سره دوه ډوله عناصر دي چې هغه یو سوډیم دی او بل کلورین دی. یوه خبره او بله خبره ته دا ښیي چې د سوډیم او کلورین ترمنځ نسبت یو نسبت دی. سوډیم او کلورین نسبت چې دی یو نسبت دی. همداسې که موږ واخلو مثلا اوبو فارمول ولیکو، اوبو H2O، نو دې کې تا ته دا ښیي چې دا اوبه چې دي دا تا سره جوړې دي د هایدروجن او د اکسیجن نه، H هایدروجن او اکسیجن، او د هایدروجن او اکسیجن ترمنځ نسبت 2:1 دی. یعنې نسبت هم درته ښیي، یوازې عناصر درته نه ښیي بلکې دا هم درته ښیي چې په دې کې د اتومونو ترمنځ د عناصرو ترمنځ نسبت شی دی، اتومونو نسبت څه دی. بل مثال که موږ واخلو مثال په توګه امونیا NH3 امونیا، او موږ دې ته یو غاز دی، دې کې نایتروجن دی
او هایدروجن دی او نایتروجن هایدروجن ترمنز نسبت یو نسبت درې دی نایتروجن یو دی هایدروجن درې دی همدارنګې موږ سره فارمول دی د ګلوکوز یا د بورې نو سی دولس اچ دوهش او یولس دا بوره ده نو دې ترمنځ نسبت چې دی دولس نسبت دوهش نسبت یولس دی دا دې ترمنځ نسبت دی او که موږ ګلوکوز واخلو نو سی شپږ اچ دولس او شپږ نو یو نسبت دوه نسبت یو باندې دی شپږ په یو کې شپږ شپږ په دوه کې دولس شپږ په یو کې شپږ یو نسبت دوه نسبت یو د دې چې دی نسبت دی نو کیمیایي فارمولونه کیمیایي فارمول تا ته دا د په یو مرکب کې د یو مالیکول لنډ ښودلو ته یا سمبولیک ډول ښودلو ته دې ته موږ څه یو دې ته موږ کیمیایي فارمول یو یا کیمیایي فارمول موږ ته دوه شیان راښیي په مرکب کې کوم ډول عناصر شتون لري او د دوی ترمنځ نسبت چې دی اتومونو ترمنځ نسبت چې دی دا موږ سره څه دی نو کیمیایي فارمول دپاره یو څو شیان مثلا مهم دي صحیح ده کیمیایي فارمول دپاره یو څو شیان چې دی دا موږ سره مهم دي نو هغه ویلانس دی دا شیان دي اکسیدیشن درجه دا ویلانس دی نو دې سره بیا موږ کولی شو چې موږ کیمیایي فارمول چې دی په خپله طبیعت باندې د نوم نه ولیکوم په نوم موږ ته راکړی موږ کولی شو چې موږ ورته دغه ولیکو کیمیایي فارمول ولیکو سوډیم کلورایډ دی سوډیم کلورایډ فارمول این اے سی واټ دی ایل وړکی دی بیا هایدروجن کلورایډ نو هایدروجن به ولیکو او کلورین به ولیکو نو سوډیم کلورایډ کې نسبت یو نسبت یو دی اتومونو ترمنځ ای سی ایل کې یو نسبت یو دی هایدروجن یو دی کلورین هم یو دی کلسیم برومایډ صحیح ده نو کلسیم ما سره یو دی او بی آر برومین چې دی دا تا سره نسبت دوه دی یو نسبت دوه باندې وصل دی امونیا فارمول این ایچ درې دی نایتروجن یو دی هایدروجن درې دی پوتاشیم فلوراید به ولیکي کلورین دپاره سمبول اف دی نو پوتاشیم فلوراید شو مګنیزیم کلوراید نو ته به مګنیزیم ولیکي هلکه کلورین به ولیکي بیا یو نسبت دوه باندې وصل دي مګنیزیم یو دی کلورین دوه باریم آیودایت نو بی اے دی او آی دوه ده باریم آیودایت